خا نو زمونږ سره اولنی چې دی موږ سٹارټ الو ته ټریډ سیکرټ نه د کمپنۍ ټریډ سیکرټ د کمپنۍ ټریډ سیکرټ څه شی دی یاره د کمپنۍ ټریډ سیکرټ هغه یو شی دی چې د کمپنۍ په سروایول کوي پوه شوې د هغې پرافټ د هغې نه حاصلېږي د هغه کمپنۍ چې ده د هغو یو د کمپنۍ چلیږي په هغې باندې د کمپنۍ د کوکا کولا د فارموله که لیک شوه یا د هغو فارموله لیک شوه نو مطلب یا د پیپسي د فارموله لیک شوه نو د هغو د کمپنۍ خو پیسې لوز کړي د کمپنۍ پیسې لوز کیږي ځکه چې بل کس یو شانتي ډرینک راغولی شي او هغه ارزان دی څه ګران دی نو د کوکا کولا هغه چې دی پیسې لوز شوې د هغو بزنس هم لوز کولی شي خو کمپنۍ چې ده د هغو ما دلته شوی دی یاره the sky is blue cannot be a trade secret نه دا غلط دی زه دا به زور اولم دا په پیټنټ کې راځي د هغې یو اګزامپل sorry about that نو دغه یو اګنور کوي زه دا اوس ایډیټ نشم کولی no something that is priority wait a minute see this I'm sorry ما دا خیال ما که ما غو پریزنټیشن ټول ګډوډ کړی د پیټرن سره او د ټریډ سیکرټ خو نه داسې شو دا sky is blue cannot be a trade secret دا چې دا غلط دی دا غي پیټرن ته ځي خو اګنور کړئ دا نه صحیح ده نو د لایک د کم چې دی خو ما تاسو ویلي دي چې دا کوکا کولا شو کنه د کوکا کولا د فارمولا چې کم دی یا د پیپسي فارمولا چې کم ده دا یو قسم ټریډ سیکرټ کې راځي یا د کمپنیانو دا اوس انټل کمپنی دا غو چپ چې کوم رغیږي باغی کې چې کوم الګوریدم کوم میکانیزم استعماليږي هغه چې دا هغه په ټریډ سیکرټ کې راځي د دې لپاره رجسټریشن د ضرورت نشته نه اپلیکیشن ته دا کمپنی چې دا خبره باقاعده په دغه سایبر سکیورټي فریم ورکس او د ټیکنالوژي دا ټیکنیکل فزیکل اډمنستریټیو سکیورټي به دا خبره باقاعده استعمالي چې دا د دې دا ټریډ سیکرټ چې دا سکیوري او دا نشي دا څنګه چې ماته ډیفنس ان ډیف کړو کنه دا خبره باقاعده اوس دینه لوګو وزم بیا راځم دی خو دینه به اوس لاړ شمه او د ډیفنس ته ورشم یعنی دا خبره باقاعده دا میجرز چې کوم دي سکیورټي میجرز بدی کوي چې دی دنه چې دی ټریډ سیکرټ تر نوځي نو هغه به خبره باقاعده سکیور کوي چې هغه سکیور کړی نه نه دی ټریډ سیکرټ چې دا کې د شي لیک شي هر یو امپلوی دا او وس د دې لپاره بیا پالیسیان چې تاسو ما کوم وی کنه باغې باندې غب شمنګ ولګو چې باغې کې به باقاعده لیکي چې هغه دا انفارمیشن چې ته یې د انفارمیشن چې ستا کوم اکسس دي دا ډېر امپورټنت دي او دا د کمپنۍ ټریډ سیکرټس دي نو که دا لیک شو ستا د تر لاسنه ته به لایبل ته بیا موږ جیل ته بوزو دا غیر لپاره بیا یو قسم بای د وی دا غنه مخکې د زمون دلته د دې ایکسپایریشن ډیټ نشته د ټریډ سیکرټ پوه شو چې کلم ټریډ سیکرټ نو هغه بیا ډیسکلوز کیږي هغه هیڅ وکړي وس دلته زموږ سره چې کوم د کمپنیانې خبره قاعده نان ډیسکلوزر اګریمنت ان ډي ای وته وي ان ډي ای چې دا کمپنیانې چې کله هم یا د بل چا سره هغه ایس ال راځي خله ان ډي ای چې کله امپلوي هایر کوي هغه دا ډېر شي ډاکومنت چې ساين کوي نو هغه نان ډیسکلوزر اګریمنت کوي باقي کې دای چې دا امپلوي چې دا پوه شو دا کم پوه شو چې دا یو قسم قسم یو خور پوه شو چې دا کم انفارمیشن د اکسس دی او دی اینی دی به د چا سره نه شیر کوي او دا به د کمپنۍ چې دی دا به د کمپیټیټر سره نه شیر کوي ایون که هغه سره کار کوي یا کې دی شي دی یو قسم کمپنیان دي اوس فار ایگزامپل مکډونالډ شو کنه دا هغه یو منیجر او یو سی ای او کسو کو هغه وته د کمپنۍ نه نو هغه په برګر کینګ او په دې کې د 15 کال لپاره کار نشي کولای چل دي شی خو تاسو چې په اپل کې نو مایکروسافت چې زینو کار نشي کولای دي یو اګریمنت دی لیکلی او هغه اګریمنت کې راځي بیا نان ډیسکلوزر چې دی تاسو چې کوم انفارمیشن اکسس دی او تاسو په ځین کې څومره ایون یادېږي ځکه چې یوازې خلک انفارمیشن وګوري نو هغه په پیپر باندې خو ایون که تاسو یاد شي هغه به ډیسکلوز کوئ نو د دې لپاره خبا قاعده میجر سی دی او سکیورټي چې دا هغه به مطلب انفورس کوي که هغه سکیورټي انفورس شوی نه و نو او دا لا او ریګولیشنز د یو قسم پالیسیز نه وي دا پالیسیانی که نه وي نو دا کم کس چې دی د پالیسی ماتولی شي وس دلته د دې تھریټس کم یو دي وس تھریټس دا دي چې که هر ارګنایزیشن چې دی هغه ټریډ سیکرټ چې دی هغه ډیسکور شو هغه ارګنایزیشن هیڅ هم نشي کولای
یو ټریډ سیکرټ چې دی هغه ډیسکور شو خو د ارګنایزیشن چې دی خو باقاعده دا کته چې دا څنګه ډیسکور شوی دی دا په کومه الیګل طریقه باندې شوی دی یا دا په کومه طریقه باندې شوی دی چې دا هغه موږ وګورو اوس دلته ما دلته یو ټریډ سیکرټ لغه ورکړی دی دا په 2008 کې د سکارو د یو لو لیول انجینیر په انټل کې کار کوو او د انټل د انجینیر چې کومو د تقریبا چې کم چپ چې دی راغی هغه چپ ته د ډیر زیات اکسس او د پویدو چې دا چپس په کوم کوډو او کوم الګوریدمز دی یوز کړی دی او کوم نمونه ټیکنالوژي یوز کړی دا نو ا دې ولګېدو د کمپیټیټر یو ای ام ډي کم چپ چې راغی کنه ای ام ډي کمپنی چې دا هغه سره کار شروع کو او د دې د انفارمیشن چې هغه لیک شو یو خبره به کې بل و کله چې هم امپلوی ټرمینیټ شو داغه اکسس چې دی به ټرمینیټ کول پکاري ټرمینیټ مطلب ختمول پکاري لکه نو مور اکسس نو دسی شی چې دی انټل نه دا امپلوی چې کوم د انجینیر دی وته د په ای ام ډي کې کار شروع کو خو ته هغه پرسنل کمپیوټر چې هغه اکسس اقا شانتي وو انټل کم انټل پراپرټی ته د انټل اسټ ته اکسس او انفارمیشن چې ډیر شي دا غینه وکړ او ته انټل چې ونه ته انټل تقریبا $1 billion دا غو نقصان کړو ځکه چې دا غو کم ټریډ سیکرټ چې وو باغې باندې خو د دې بزنس روان دي دا چپونه راغی i7 i4 i5 i7 i8 i10 i9 به کوم راوتی دي کنه دا ټول دی راغی او ای ام ډي والا چې دی هغه هم چپونه راغی نو دا دوانو چې دی نو مطلب پدې کې ټریډ سیکرټ چې هغه شیر شي و زموږ سره اوس نوې دومره هم فبراير 2021 وس د انټل بل یو انجینیر سوکو چې دا انټل دا انجینیر چې دی د په مایکروسافټ کې کار شروع کو او مایکروسافټ چې دی ځان نوې ډیولپ د نوې یو چپ وزن راغی نو انټل وې چې یاره دا چپ چې د کوم راغی دا خو زمونږه چپ دا خو زمونږه دغه دی ټریډ سیکرټس وو چې دا څنګه مایکروسافټ وس دغه چپ راغی نو ګوره دا یو انجینیرو وران ګپتا د په انټل کې کار کوي یو لس کال د کار وکړو او په دې وته نو ورخه او اې لیکلي دی ګوره نو he allegedly loaded Intel trade secrets onto 2 USB drives before quitting then access them oh wow ها نو وکړه د دې چې کله هم ته کمپنۍ نو تو دا غي نه مخ کې د خب باقاعده د ټریډ سیکرټ چې او هغه کاپی کړو او چې کاپی کړو نو هغه ته مایکروسافټ سره شیر کړو وسته د لپاره ډیفنس کم یو دی کم هغه ډو ډیلنجنس چې دی نو ډو کیر دا دی چې منګه چې کم کس وزي منګ په سکیورټي کې وسې چل کو په سکیورټي کې دا کار کو چې کم کس یا ته کمپنۍ نه وزي یا کس ریزګنیشن لیټر موږ تراولې کو منګه ډایرکټ یو جدا اکسس یو لیست ساري هغه ته ور واچ او هغه لیست کې دای چې هغه واچ لیست دی واچ لیست مطلب دا دی چې د موږ له وس یو ویک راغلی 2 ویکس راغلی 1 منث راغلی یا 1 ډے راغلی د خب منګه خد باقاعده ته ای آی سیستم پروګرامونو په ترو باندې د منګه مانیټر کو د ټریفیک چې مانیټر کیږي ګوري چې د سجر ته کاپی نه کی او چې کینو منګه هغه باندې خ باقاعده اکشن الو د زما اکټیولی دا جاب دی او ډیر هډیک جاب دی خو مطلب ډیر انجوای پولم دی نو دا قشانتي منګه خ باقاعده ګورو دا کم کس دا ایچ آر سره لیګل سره منګه خ باقاعده غپ شپ لګاو هغه سره دا کم انفارمیشن چې سو کو زی یا د خلک چې هغه خپل انفارمیشن وغواړي نو هغه منګه د طریقه باندې ورکو چې هغه د لیګل سره بس وکړو ځکه چې د کمپنۍ د یو انفارمیشن وانه لیزان سره چې سبا ورې زمونږ کمپنۍ د بزنس یو ماډل چې دی هغه زمونږ نه لوشي او بل کمپیټیټر چې دی زمونږ بزنس خراب کی نو دا هغه په ترو باندې ښه باقاعده زموږ سره دا ډیفنس دی او هر کمپنۍ له پکاره می دا ډیفنس خو باندې کې ګری ایریا دا چې وسته سکیورټي کسوزي نو بیا هغه چې دی هغه بیا لیګل ټیم او هغه نور کسان دي تقریبا چې ټرین کړي دي هغه فالو کوي او هغه مانیټر کوي دا اوس موږ ټول وروسته زده کړي دي پوه شوې دا مخکې دا شیزونه نه و نو سکیورټي کس چې دی هغه ډېر شی اکسس ډېر شیزونه ته دومره اکسس چې هغه د موست سنسټیو انفارمیشن نو دا غیر لپاره مطلب دا ان ډي ای چې دی دا بیا راځي ځکه که وغواړي خامخا انفارمیشن وخت کې شي د کمپنۍ نه ډېر ګران کار نه دی پوه شوې خو دا غیر لپاره ډیفنس دا دی چې
دا NDA کوم موږ چې تاسو وینان ډیسکلوزر کوم فارم چې دی دا چې زموږ سره موږ ساين کو او زموږ د امپلوي چې کوم دی دا ساين کی او د منیجر د سکیورټي منیجر دا ریسپانسیبিলিټي د چې دی خباخي میک شور چې د NDA چې دی دا ریویو کوي او وی ګوري او دا مطلب پالیسیانو کې هم دا منشن کی چې دا کم انفارمیشن چې سنسټیو دي چې دا انفارمیشن څوک لیک نه کی کله کې وارنینګ ونګي او دا وارنینګ چې دی ک بیا سبا ورځ موږ کوټ ته ځو په کوټ کې موږ بیا ګټلې شو هغه ډیمیج خو به موږ ته ورسي خو د هغې نه مخکې چې کوم ټیکنیکل میجرز دي هغه موږ فالو کو او د انفارمیشن سکیورټي دا کس چې کوم دی دی په ټیکنیکل وایز باندې دی د کوم ټیکنیکل میجرز چې دي دا وکړي دا USB چې دی فایل ټرانسفر پروټیکشن یو پروګرام دی دا انسټال کی مېک اپ سرچته بای دی نو دا انسټال کی او د دې په ترو چې کله څوک د USB کی نو دا اتوماتیکلی بلاک شي هغه نه سن کافي کیږي نو دا شانتي هغه ک ایمیل په ترو کیږي هغه ته DLP لګولې DLP ډیټا لاس پریونشن هغه DLP چې دی هغه یو سیستم دی هغه DLP په ترو باندې چې څوک یا فایل انټرنیټ ته وباسي یا د یو ایمیل ته سند کین نو هغه بلاک شي هغه نه کیږي او یا چې کیږي نو هغه موږ ته الرټ کی هغه بیا الرټ شې سکیورټي والا هغه ریویو کی او وی ګوري چې یار دا کس یوزي یا دا کس کنه وزي ون دا کس ټیم دا کس چې دا سنمونه انفارمیشن لیکړو دا غیخه باقاعده انفارمیشن سکیورټي چې ریویو کوي او ګوري د زمونږ موستلی فوکس په ټیکنیکل باندې او اډمنستریټیو چې هغه موستلی ارګنایزیشن بزنس مینجمنت چې دی بزنس اپریشن چې دی هغه کوي خو په سکیورټي په هر یو شي کې انوالو لکه هغه فیسیلیټي فزیکلی که ټیکنیکلی او که هغه اډمنستریټیو نالج بیس ونه کی